وروسته له هغې چې امریکایي ځواکونه په بشپړه توګه له افغانستان نه ووتل، طالبانو پر سړکونو د امریکایانو د وتلو لمانځنه وکړه. د سه‌شنبې په ورځ ولسمشر بایډن د امریکا د اوږدې جګړې د پای ته رسېدو اعلان وکړ. ما نه غوښتل چې دا جګړه د تل لپاره وغځوم او نه مې غوښتل چې وتل د تل لپاره وغځوم. د متحده ایالاتو ولسمشر د جګړې پای ته رسولو په اړه خپل دلیل بیا تکرار کړ چې د څلورو ولسمشرانو په دوره کې شل کاله دوام درلود. موږ له یوې ساده پرېکړې سره مخامخ وو، یا به مو د تېرې ادارې ژمنې ترسره کولې او له افغانستان څخه به وتلو او یا به نه تللو، او په لسګونو زره نور سرتېري به مو بیرته جګړې ته لیږل. نو دا یو انتخاب و چې موږ وکړ چې له افغانستان څخه ووزو او که جګړې ته زور ورکړو. تیره اونۍ د کابل هوایي ډګر مخې ته د داعش په برید کې چې 14 امریکایي سرتېري او له 150 زیات افغانان پکې ووژل شول، د تخلیه پر بهیر زیاتې نیوکې وشوې. خو ځینې څېړونکي وایي چې بایډن د دې حق درلود چې جګړه پای ته ورسوي. په اوږد مهال کې فکر کوم دا تخلیه د ویتنام څخه تخلیه ته ورته ده. په لنډ مهال کې په اوږده مهال کې ستراتیژیکو لومړیتوبونو ته لاره هوارول او د امریکا پر بهرني سیاست باندې تمرکز کول دي، او همدارنګه د بهر پر ځای په کور دننه اقتصادي برخه کې پانګونه ده. په داسې وخت کې چې خلک د طالبانو له واکمنۍ څخه ویره لري، د تخلی په جریان کې ګډوډي وه. ولسمشر بایډن تخلی د بهیر ستاینه وکړه. د تاریخ په اوږدو کې هیڅ یو ملت هم داسې نه دي کړي. یوازې متحده ایالتونو دا ظرفیت درلود چې دا کار وکړي، او موږ نن دا کار وکړ. دا ماموریت د متحده ایالتونو د زړورې اردو ډیپلوماتانو او استخباراتي متخصصینو د مهارتونو له کبله په فوق العاده توګه بریالی وو. د امریکا د استازو په مجلس کې د جمهوری غوښتونکو مشر کیوین مکارتی په افغانستان کې د جو بایډن د حکومت پر چلند د نیوکې په ترڅ کې ویل چې د تخلی بهیر ممکن زما په ژوند کې په نظامی برخه کې د امریکا د حکومت تر ټولو ستر ناکامي وي. د امریکایانو د ایستلو لپاره پلان څه دی؟ په خپل ژوند کې مې هیڅ وخت فکر نه کاوه چې یوه اداره په آګاهانه ډول پریکړه وکړي او امریکایان پریږدي. یوازې دوه اونۍ وړاندې جمهور رئیس ملت سره ژمنه وکړه تر هغه چې ټول امریکایان بهر نه کړي افغانستان به پرې نږدي. حکومت ژمنه کړې هغه 200 امریکایان چې په خپله خوښه افغانستان کې پاتې دي وباسي، خو منتقدین وایي چې لا هم په زرګونه افغانان چې امریکا سره همکاري کړې ده په افغانستان کې پاتې دي او د طالبانو لخوا د غچ اخیستو ویره لري. خو امریکا غږ ته په ځواب کې د سپین ماڼې ویاندې جن ساکي دا تورنه رد کړل. هغه څه چې تاسو ویل زه یې تاییدولی نشم. زه تاسو ته ویلی شم چې شاوخوا 112,000 کسان چې امریکایان وو او اکثر یې افغانان وو ایستل شوي دي. په الوتکه کې د دغو کسانو ایستل د متحدو ایالاتو په تاریخ کې تر ټولو زښت ډیر شمیر دي چې په الوتکه کې وتلي دي. د افغانستان د جګړې پای ته رسولو وروسته بایډن ژمنه وکړه چې د متحده ایالاتو د ګټو پر اساس به د امریکایانو د خوندیتوب په شمول بهرنۍ پالیسۍ ته پام وکړي.